چه پر سپلے او کجامی واخلما کدوائی او کدانی واخلما تاسو نه دا تپوس کول دی ټولی روپے را سرسل دی هم ماشومان را تا بیمار پرات دی پا تن بربند پا خیط نار پرات دی چه او چینی هم اغستل دی ټولی روپے را سرسل دی چا تا دروخ چا تا رشتیا وایما چا تا زنن چا تا سبا وایما بس پا دی عمر تیرے دل دی جیب کی روپے را سرسل دی سبا اختر دے سرسایا پکی دا دا گلزادا هم بکایا پکی دا کارونا ٹول پورا کول دی جیب کی روپے را سرسل دی اولا خوشتا کور کی سبزی نشتا دا مالگا پرتا دا خوگوڑی نشتا دے هم پکی سر سنت کول دی جیب کی روپے را سرسل دی حل تا چی ورشم ٹکمار می لوٹی دل تا چی راشم دکاندار می لوٹی گران گرانی دا جڑی دل دی جیب کی روپے را سرسل دی چی ما شمان می کتابو نگواری هم دا خیلی لر پیسو نگواری ورل دا کم زین را اوڑل دی جیب کی روپے را سرسل دی زما پزڑی چی او پخلم اوئے زلم درمند شلو حالم اوئے وز خو پر تاسو پوئے دل دی جیب کی روپے را سرسل دی دل تک نور زندگی گرانا دا هم پک غم او هم خادی گرانا دا وز دا دی کلی تخت دل دی جیب کی روپے را سرسل دی کل اوڑا کل چینی گرانشی کل غوڑی کل بجلی گرانشی روزانا دا اعلان کول دی تولی روپے را سرسل دی روزانا ڈزی دا گرانے کی گی پا غریبان و خودکشے کی گی دا سبزلی دا غوائل دی جیب کی روپے را سرسل دی ملگرو دا شپی تقریبا یو بجا دا دا ویڈیو کلیپ راتے ملگری راولے گلو او چې کله مې وکتلو نو یقین وکړئ چې خوب یې رانه وتښتولو چې دغه د ګل په شان وړه پښتنه ماشومه ناسته ده او مخې ته یې دغه ترموزونه ایښي دي چې په دې کې غالبا دا چېرته یخه علاقه ده دا پکې چای خرڅی او باران هم ورېږي یخ هم دی او د دې ماشومې د انداز څه که تاسو وګورئ نو د انسان ورسره زړه اره کېږي چې څومره د یو گل پشان سمرخ کل ماشوم ده او ناست ده دغه ترموزونو ته او په دې انتظار کې ده چې څوک به زما نه چای واخلي او زه به خپل کور ته پیسې ویسم مخکې به ما چې کله دغسې کلیپونه وکتل نو ما به والدین ډېر ملامته کول مور او پلار به مې ډېر ملامته کول چې تاسو په دې عمر کې ولې په بچو باندې مزدوریانې کوئ خو د دې نه مخکې دغه ویډیو سره چې دی ما د یو باباجي نظم لګولی او که نه چې په جیب کې مې 100 روپۍ دي نو پلار خو به 300 روپۍ وګټي به په کم کم شي باندې ورکي هغه به په دې باندې څه څه راوړي هغه به په دې باندې اوړه راوړي غوړي به راوړي کور ته به ترکاري راوړي سبزي به راوړي ډاکټر به کوي د کور کرۍ به کوي د بجلۍ بیې به کوي د ګیس بیل به کوي یعنې کم کم شی به هغه په دې خپله 300-400 روپۍ ورځ دیاړۍ کې هغه پوره کوي نو حالات ډېر سخت دي ملګرو زړه مو الله چې درد کوي زړه مو جړا کوي دغه وخت کې دغه ماشومه چې ناسته ده نو دا خلک هم داسې دي ته وایي چې د دوی په دې سینو کې زړونه نشته کاڼي پکې پراته دي الله چې دی اکثر قومونه په دغه باندې غرق کړي دي چې هغې کې به رحم نه و او هغوی به په یو بل باندې رحم نه کولو په خپلو مالونو باندې به تکبر او غرور کولو او د غریبانانو حصه به یې پکې نه کوله د غرباو حصه به یې پکې نه کوله نو دغسې قومونه الله غرق کړي دي مونږ او تاسو په کار دی چې مونږ په دغه سخت حالات کې دغسې خلک د دې سره بھرپور تعاون وکړو د دې سره مرسته وکړو او د دې دغه د ګل په شان ماشومان په خپل کور کې په حیا و عزت او د سبقونو سره مصروفه کړو یقینا دا کم مالونه کم هر څه چې الله مونږ او تاسو سره کړي په دې کې د دې غریبانانو پوره پوره حصه ده نن که دوی باندې دغسې حالات دي او مونږ ته الله څه ناسه راکړي دي نو په دې کې زمونږ امتحان دی د غریب امتحان په غریبۍ کې د مالدار په مالدارۍ کې غریب الله ګوري چې په دې غریبۍ کې په دې فقیرۍ کې دې څه کوي مالدار الله ګوري چې په دې مال حال مزو کې څه کوي نو د امتحان موقع د الله دې پکې مونږ تاسو ټول کامیاب کړي